دا چې دی که نه دغه ځینه دا په 1 باندې ساتئ ټیک شو دا لایټ به بل وي دا چې تاسو لږ ساعت پرېس ونیسئ که نه چې دا بیپ وکړي بس مطلب چې دا آن شو ټیک شو ټیک شو میم دا اوس دا وګورئ میم obstetrics کې آن شو که دا تاسو چینج کول غواړئ او ابډامین ته اړوئ یا ګاینکالوجي ته اړوئ دا پرو بټن دا به تاسو پریس کړئ دا به ټول راشي تاسو ته اوس تاسو دا مثلا ابډامین ته واړولو ټیک شو ابډامین ته واړولو تاسو دا لږ ساعت به ویټ وکړئ دا به ابډامین ته وړئ یا دا میجرمنټ بټن دا به تاسو پریس کړئ نو دا سمپل میجرمنټس کولی شي ټیک شو بیا دا ابډامین چې لیکلی دی د پاسه به تاسو سیټ کړئ نو بیا به دا ډیټیل کولاو کړي چې لیور لوپ پورټل وین CHD CVD ګال بلیډر پنکریاس دا به ټول به دا تاسو ته دا ښیي ټیک شو میم بله خبره دا دی کې دا THI موډ دی دې باندې تاسو راوستو کرسر سیټ هم کړو دا به THI موډ خپل آن کړي دا به بیا انوایرمنټ سره خپل برایټنس کنټراسټ خپله به ټیک کوي صحیح شو بل دا چې دی کې دا فل موډ دی که تاسو دا شوزونه بادر کوي که نه دا تاسو پریس کو فل هر څه به ختم شي دا صرف ریزولوشن به تاسو ته ښیي صحیح شو بله دې کې دا دی خو تاسو سیټ اپ ته رالی سیټ اپ هم پریس کو دې کې خپل پته به باندې تاسو خپل ټول